فخواذا ما نكيو ماتشيمارو او اغا ماتشيمار دا كابانو خكار دا بارا تلدو جالي اچولي دي او يو طرف تا طالبان ناس دي زور سبق زوتي نلا طالبان وي چه خونسا مشكل سشي دي ويدا هم نرده هم خزلا نا خونسا مشكل كنا بالغ مرشو جنازه بسنگ کو حالنا که حولنا کم سبق بوایو او کنه دا خونسا مشکل بالغ مرو نو دل با غسل ناری نور کئی که زنانا وی ندل با تیمم کو کنه خونسا مشکل پلار مرشو نو دل و میراس دا لکان ور کو که دا جنکو نو طالبان زور سبق آره راری او مچی مار جال اچولو چه جال عراق کنه او دیر مزیدار کپ پک رووتو چه و تیو کتل نوی دا خود ایر خکولی کب ده خو که پا بازار که خرسون نو لگه پیسه کئی او کدام بادشاه لطحفه و ڈاله که یوڑو ابا دیر خوشحاله چه نو دیر اینام برا کی جون زر زر آقا کبی جمده بادشاه تا یوڑو وی بادشاه دیر خکولی کب اللہ را کرده ده او پتام پرزوش تاله می روسته ده جمده ده بادشاہو قتل خوشحال شو حکم او کہ وی دل یو 2000 اشرفے ورکے 10000 روپے خادم لاڑو پبو جگے کے 2000 روپے روڑلے مختے کے خودے خوا کے وزیر ناس تو غڈیر کنجوس بخیلو وی بادشاہ دا کب د دو نہ پیسو نہ دے ہو چے ڈیری وین 70 روپے بدے ورکڑے وی نو تا 2000 اشرفے ورک دا خوڑیر شے دے نو بادشاہ وتوی ویزه بادشاه ما او دا لسته زما د شان سره مناسب ندی نو ځکه مې 2000 ورکې نو دا وزیر ورته وی پس چل ولې ته د واپس دا لبا هغه ته که غشتې شي ویلاته نو دا وزیر چې دی نو مچی مارته چې الکه دا کم کب چې تا موږ ل راوستلې دی راته ووایه چې دا مذکر دی که دا مؤنث که مذکر یي مؤنث ول راولو جوړه به پوره کړو که مؤنث یي مذکر به راولو جوړه به پوره کړو او که ته وایې چې زه دی که مذکر مؤنث نه پیژنم دا شی واپس که موږ له خپلې پیسې را نو ده خو د طالبانو خبره اورېدلې وی صاحبه دا خونسا مشکل دی که نر دی ول راوستو که ښځه دواړه ورسره لګي بادشاہ چې دا عجیبه خبره واورېدله نو نور خوشحاله شو حکم یې وکړ 2000 اشرفې نور یې ورکړې نو نور یې راوړې نو بوجۍ کې 4000 روپۍ ور واچولې په دې وزیر یوه لمبه وخت تېره شوې او د غم لمبه پې بله تېره شوه اوس دا مچی مار په دواړه لاسه بوجۍ کې داسې ونیو اوږې ته یې ور واړوله خو چې په اوږې اړوله نو یو روپۍ ته یې په ځمکه پرېوته جوړ زر یې بوجۍ کې خوا ورخکته شو روپۍ راواغېشته په لمن یې پاکه کړه او خولې ته یې نږدې کړې او چپې ته یې وېسته ښکلې کړه دا وزیر ورته وی چې بخیله 4000 دې واغېشته نو که دا یو پرېوته نو پرېوتې به وه بل چا به راوچته کړو نو دې پسې م ورخکته شوې نو دې ورته وی روپۍ پسې په دې حیثیت نه یم ښکته شوې چې دا روپۍ ده په دې حیثیت ورخکته شوم چې باچا سلامت د لاس انعام دی او ښکل مې کړه په دې چې د باچا نوم دی نو بیا خولې ته نږدې کړه نو ښکل یې کړه باچا خوشحاله شوې 2000 نور یې ورکې دې مچی مار خو د طالبانو خبره اورېدلې ده نو شپږ زره اشرفې پې وګټلې که تا د دې خپلو عالمانو خبرې لږ په مینه واورېدې تا له به الله څونه اجر او ثواب درکوي نو که ځان زنده باد جوړول غواړي نو نمبر یک عالم شاه نمبر دو طالب علم شاه او نمبر تین او مستمعا او که دام نی نو اخیری او نمبر چار او محبا د دې عالمانو سره مینې محبت والا جوړ شه نو ته به زنده باد شي ولا تکن الخامسه او نمبر پانچ مه جوړېږه او که پنچ وي نو فتح لک ته به برباد شي الله دې د برباد د سوري وساته دې څلورو درجو کې م الله راولا چې زنده باد شي او د پنځمې نه م خدای بچ کا دا پنج نمبر څوک دی ان تب غزل علم و اهله پنځم نمبر هغه دی چې علم سره هم بغز دی بدی شي او عالمانو سره هم بغز دی او بدی شي نو څلور درجې د زندباد دی علما او طلبا اولیاء الله دا د الله دوستان دی او الله به خپل دوستان جنت ته بوزي
عوام بچر تزی نو پیغمبر علیہ السلام فرمائی المرء مع من احبا سڑے با اغا چا سروی چا سر محبت وی نو الحمدللہ زمان دا علاقے دا دے عوامو دا عالمانو دا طالبانو سرمین محبت شتا نو کا عالمانو طالبان دا علم دا برکت اللہ جنت تبوزی نو دا عوام با دا دوی دا محبت دا برکت یو شان بسر اللہ جنت تبوزی سنگا دلتا که پا من محبت یوزے دقسم اللہ پا جنت الفردوس کے میوزے کا ستاسو دینی خدمات و دینی جذبات اللہ دے پخپل دربار کے قبول کی اور دے دے دا فیض و برکت گیر چاپیر ٹول علاقے تا دے اللہ نصیب کی.